هي دا کتاب پا جنازہ دا دیسا حکم دے بس ما تا گورا نو امام احمد و اسحاق او شافی امام احمد و شافی سوئی اغیو قراءت دا فاتحے واجب دے سچے دے واجب دے یعنی فرض دے دلن بی تکبیر نفس فاتحا او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و امام مالک سبو چه نا فرض ندی لیس فیها قراءت دو امامان یو خواری دو بلخوا شافی و احمد قراءت دا فاتحی پس دا تکبیری اولانا فرض گنی او امام شاف احمد او امام ابو حنیفه و مالک چه دی اغی و تفرض نوی اس مولانا صاحب دلتا دمون فقها دوڑا لشوی دی بعد فقها و تا یکرهو وی چه فاتحة مکروح دا او زمون بعد فقها وی چه مکروح ندا کراهیت نشتا خو لازم ندا لازم ندا او کتے علانیت سناوے ویلے شے زمانگی علوی محدث تے حسن شرمبلانی شرم دا خلق شرمبلانی وی دا خطا دی شرمبلانی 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 نمی اخبر حسن دے اگر یو کتاب لکلے دے دا فقیح حنفیح فقیح دے النظم المستطاب النظم المستطاب لحكم القراءة في صلاة الجنازة بأم الكتاب النظم المستطاب النظم المستطاب في لحكم القراءة النظم المستطاب لحكم القراءة في صلاة الجنازة لحكم القراءة في صلاة الجنازة بأم الكتاب نو اغب اغي كدا ثابت كده دا چه مكروحا ندا او چه کمو احنافو زمون بتا مكروحا ویلی دا نو اغوی قول کے یا تاویل کرے دے او یہ رد کرے دے ویدارہ مردود دے وی کمو احنافو چیپ و تم مکروحا ویلے دا اگا قول پا دے کے رد کرے دے یا تاویل کرے دے چھے نا مکروحا ندا اکوی سوک و تم مکروحا وی نو لزوم تے مکروحا وی سیو بے وی اور دا تاویل شو چی التزام او لزوم اے کینو مکروحا دے وئی او اغلی کلی دی پا دی کتاب کی چی مسئلہ کی خلافن بین الصحابت اے دا اغا خلاصہ دا تاویم دا تول کتاب خلاصہ دوٹے کی دا تاویم چی پا مسئلہ کی خلافن بین الصحابت اے وی ونفس القراءت ثابتتن نفس قراءت سے دے ثابت تے فلا سبیلا الى الحکم بالکراہت نفس القراءت ثابتت نفس قراءت ثابت تے فلا سبیلا الى الحکم بالکراہت اوی الحاصل ان الف حکم الفان الفاتحة لیس بلازمہ حاصل دا چی فاتحة لازمہ ندا خلاص اچو خبرہ نظمم بعض احناف بتمال اس حوالہ روڑے اوے بچی آغا خوات مکروح وی شرم بولانی شرم بولانی سمیوی شرم بولا نی دا شینم زمدہ
او د رام زمده او د بیم زمده شین را با شورم بولا نی حسن نوم دی اغه دا ثابت کړه چې کراهیت نشتا او کته و بعد احناف کراهیت لیکل دي سمره ته وې چې اغه تاویل کړي دي یا رد کړي کده مراد ته نه اسی بیسا اخلق مردود دی ځکه وی ثابت دی صحابو کې اختلاف دی او دویم دادی چې که څوک مکروه وای نو التزام او لزوم ته بیا مکروه وای یاد لري دا خبره اوس براش مولانا صاحب د امام احمد او د امام شافعي رحمت الله علیه یو دلیل خلاصه قران دی یو دلیل خو مشهور حدیث نست قران نه تیر وته ما یو حدیث خو مشهور حدیث ته څه دی لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب بس نور أغيل فاستر شويدي لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب تر شويدي نمراتنا فرضية فاتحة لا صلاة أو جنازي منظم صلاة تي ما كتير شو كي اطلاق دا صلاة بشويدي علاقه دا مسئله دلته د تیم ترمذی کې بیان وې لا صلاه الا بفاتحه الكتاب او دویمه دا دلیل دی وګوره وقال الحسن ودي مونته يقرا على الطفل بفاتحه الكتاب ويقول ناخذ حسن بصري قول په موږ له حجته نه دي خير درته نور تابعين خيمه خا در دې لکه حسن بصري راول کنه د صحابه کې مختلف تابعینو کې متابعي قول په مو حجته من دي خدا ويقول اللهم اجعله لنا فرتا فرتس مخکتلون کې چې زمونږ د پاره فرت ته وي صدقه مخکتلون کې د خیر وسلفا سلف متقدم چې زمونږ مخکې لار شي او اجرا او دا بل روایت تراویا نه تیر دي قصولیت خلف ابن عباس ها ترازی قال محمد بن كثير قال رحمه سفيان عن سعد بن ابراهيم عن طلحه بن عبد الله بن عوف قال صليت خلف ابن عباس على جنازه فقرا بفاتحه الكتاب وقال فتسوالك جدا فزور دي ولي وي فزور خنيش جهر خنيشتا ولتعلموا كتاس كويشه انها سنه نداخ موقوف وخج لتعلموا انها سنه ونسجيش ولك مرفوشو ذکر صحابی کی لفظ دا سنت وی شابسے نمرات تینا رفع تیشارت وی خلاص شو خبرہ دا دو دلیل شو اوز دیکھ یو دا جابر روایت مشتا دا دی دو نا جواب کم خو مخ کدم دا جابر روایت پاکشتا دا انسر نوٹ کا شکانا یقر اگور مرفو پاکی نشت مرفو دا غلا صلات اللہ بفاتح دل کتاب دی بس مرفوع دا غیاو دی خواه دا دی ابن عباس هم دا بزر مرفوع کردم حکمان مرفوع بیو کردم دا جابر روایت پا کسی دی موقوف دی کان یقرأ فیها بی ام القرآن و دی منتا کان یقرأ فیها بی ام القرآن او دا ابن عباس یو بلم دی بزی که دا دواو صحابونا من قول دی دا سونا دواونا یو دا جابرنا بل ابن عباسنا جواب تکوم خلاول پل دلائل در طبیب زمون حدیث ابن مسعود دیوارا وصف حدیث عبداللہ ابن مسعود دی الفاظی صدی لم یوقت لنا انہو علیہ السلام تیر وطم انہو علیہ السلام لم یوقت لنا معين كلي ندي مغلا ابن مسعود وي إنه عليه السلام لم يوقت لنا في الصلاة على الجنازة إنه عليه السلام قرى مرفوشو إنه عليه السلام لم يوقت لنا في الصلاة على الجنازة لم يوقت معين كلي ندي مغلا رب موسى على الجنازة دعاء ولا قراءة دعاء ولا قراءة
دے ممتنے دے متعین کلے چخا مخابا دا سورت وائے دا بوائے دا بوائے فاتحہ بوائے انہو علیہ السلام لم یوقت لنا فی الصلاة علی الجنازة دعاء ولا قراءة کبر ما کبر الامامو کبر ما کبر الامامو واختر من الدعاء اطیبہو کبر ما کبر الامامو واختر من الدعاء اطیبہو خدعا اکابا سو اس دا حدیث پتبرانی موجم کبیر کی دے خواہ ضعیف تے اگر ایک شریک ابن عبداللہ دے قاضی دا کوفیات دے دا حدیث پر تبرانی دی برا تذر داروی چی دا خوب پر تبرانی موجہ میں کبیر کہ دا شریک دے پکی راوی ضعیف دے دا حدیث پر مسند دا احمد کی مذکور دے اور رجالہ رجال صحیح ہے تبرانی موجہ میں کبیر کی دی پر اگر ایک راوی شریک دے اور دا حدیث پر مسند دا احمد کی دے اور رجالہ رجال الصحیح ہے قال ابن الحمام علکہ قال ابن الحمام صاحب دا کمال ابن الحمام صاحب دا فتح القدیر یقرأ فیہا بنیت السنائے فاتحہ ویل استلشے بنیت دا سنائے استعارض نشتا یقرأ فیہا بنیت السنائے یا دا سنائے یا دا دعا پنیت دعا دا و سنائے دا ولم يثبت القراءة عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم يثبت سا تعینی نشتا لزومی نشتا لم يثبت دانا جگنی ویلے ندا خود ابن عباس روات پکرا گئے ولم يثبت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکا پم نور منسکی چیسنگ ثابت تے اغسی نشتا وفی المؤتع عن مالک مؤتع دا مالک کسی دی عن نافع عن ورس یو دے ابن مسعود روایت شو دے ممکنہ بلورا موتا دے امام مالک تاثر اشتبی گورا عن نافع ان ابن عمر کان لا یقرأو فی الصلاة علی الجنازت ان ابن عمر کان لا یقرأو قراءت بینوے فی الصلاة علی الجنازت کانا لا یقرأ فی الصلاة علی الجنازت دا دے گورے ابن عمرم پکر آگے موتا کی دی وہاکذا روی عن عبد الرحمن ابن عوف اندریم شو وہاکذا روی عن عبد الرحمن ابن عوف قال سوی ابن عوف قال ابن عوف سوی عبد الرحمن ابن عوف ليس فيها شيء من ال... ليس فيها قراءة شيء من القرآن ليس فيها قراءة شيء من القرآن نقول ده ابن مسعود مراغي ده ابن عمر مراغي دريم ده چاشو ده عبد الرحمن ابن عوف هم ده ابن الهمام لكلي دار وسطنه ده ابن عمر او دا بل ابن الهمام فتح القدیر کی رولی دی لیس فیہا شیئن لیس فیہا قراءت شیئن من القرآن لوی محدث تی ابن بطوال اسوی اولکا وی وممن کان لا یقرأو فی صلاة الجنازت وممن كان لا يقرأ أكثرنا التوسخين وممن كان لا يقرأ في صلاة الجنازة وينكر
لستل به نقول او انکار امکاو دا جیبا نکترا وممن کان لا یقرأو ممن کان لا یقرأو فی صلاة الجنازة لا یقرأو فی صلاة الجنازة وینکرو عمر بن الخطاب رستل بهم نقول او انکار بهم کو عمر بن الخطاب وعلي بن ابي طالب عمر بن الخطاب وعلي بن ابي طالب وابن عمر وابن مسعود عمر بن الخطاب ابو هريره ابن عمر ابن مسعود وابو هريره ومن التابعين عطاء هذا كسوك شو صحابه اوكي عمر ابن عمر ابو هريره ابن مسعود او يوبك وقتي تير شو كي عبد الرحمن ابن عوف هم دي يا دري ذاك انا ومن التابعين عطاء وطاووس ومن التابعين عطاء وطاووس وسعيد بن المسيب تابعين كسوك دي عطاء طاووس سعيد بن المسيب وابن سيرين وابن جبير ده غادي محشدي لي كريدي اشتا كنشتا على كذا خو ما بدا يحشيك اشتا ابو هريره من التابعين عطاء وطاووس وسعيد بن المسيب وابن سيرين وسعيد بن جبير والشعبي والحكام وقال مالك قراءة الفاتحة ليس معمولا بها في بلدنا اشتكنا في صلاة الجنازة مالك وجيب خبره وي ما تقول موطاكي لكلي دي من جهة النظر مالك سوي من جهة النظر ويك فاتحة ثابتة وي هر تكبير بس ثابتة وي ويذك هر تكبير په منزله د رکعت ته کفاتحه ثابته وي سبب هر تکبير په سبب ولي هر تکبير په منزله چا دي د رکعت ته اوس راشه مولانا صاحب چې مونږ دا یو خبره کو هغه څه ده چې لا صلاة الا بفاتحة الكتاب د دین مراد اغه صلات ته چې ذات رکوع و سجود دي سمه وي اغه ته مراد دي ولی لا صلاة الا بسجود لا صلاة الا بسجود اوس څه کې وسره جنازه کښتا جنازه ته وباسي کنو وباسي یا خدای لا صلاة الا بسجود او دې سره څه کوم نو جنازه بتی و باسه اغم لا صلاة الا بفاتحة الكتاب جنازه تی و باسه دا معنات صحابه ولی ناغشتا عمر تی ولی ناغشتا ابو هريره تی ولی ناغشتا اغی ولی انکار کی او بل میں سوی لی دی فشی مسلم روایت تنه گوری لا صلاة الا بفاتحة الكتاب و فسواعدن لا صلاة الا بفاتحة الكتاب و ما زادا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب وسورة وما تيسر وآيتين وسلاسة غير سر سكي أو سورة وسر مسنون دي وي خان يو دوار پا يو حديث كرا غري دي يو تواجب يو بل تسوي مسنون وي دا خو انصاف ندي وي دي وي فاتحة فرض دا أحمد و شافي وي فاتحة فرض دا أو سورة سدي لكا مسنون دي وي نو بيا حديث خو دوار را غري دي یا خدای پوی که دا مسلم روایت تیا نو بیا پا حدیث خود دوالا را غلی دی نو یا واضح فاتحی تا بیا واجب ولی بیا بیا سورت تسو وایا واجب وایا کن او دا دا حدیث تا ابن عباس دا درست دا چکم دی دا یو ٹک دی بالکل دا منم او دا جابر روایت پا که دی خواغ ضعیف دی دا جابر روایت دا جابر روایت سے دے ضعیف دے
راوی دا تخیم راوی ابراهیم ابن عثمان دے، دا جابر روایت کی راوی سوک دے ابراهیم ابن عثمان منکر الحدیث دے، دا جابر روایت کی سوک دے لکا ابراهیم ابن عثمان منکر الحدیث دے، تاسو پوئی شوئے؟ نو ابن الحمام ام لکلی دی کی علا وجہ سنا بھی لشے او مبسوط ام لکلی دی سر اولی کا مبسوط دا سر اختیم لکلی دی کہ یحمل علا سبیل السناء والدعاء، یحمل علا سبیل السناء والدعاء، یحمل علا سبیل السناء والدعاء، خلاص اچھو خبرہ. نو منگی انکار نکو او دیمو ایلی تعلیمہ چتا سو پوشی چی انہا سنتون سچی دے لکا سنتون سنت درس ادا سنت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے، بس دا پیغمبر مبارک سنت دے تیو طریقہ دا ممکن انکار نکو ممکن پنیت دا سنا نو ممکن با تطبیق دا روایاتو کو ممکن با سوکو تطبیق دا روایاتو باوکو بیا لاری کنک دا غدیتنو دا غبیا چیو تا تا چاوی که دا غلط اللہ دو دونا میاش پس بدا بیا دا جنجل جوڑی تسا ویخ تمد و ویخ مالا اس خودی واقش تا اگر گوٹ تیو سوالا اگر کم گوٹ سوکا بار رو تیر دا غدی والا سوکا والا پوشوی پا خبرا زمخ که دا مولانا سیب نو دا مون خلاف حجت نچو دا ابن عباس روایت خلاص شو خبرہ منگیم قائلیو پوشی پی خدا اغی حدیث نے استدلال مکو با صحابہ پاکی مخالب تی جواب میرے توقو سورات علی القبر بعد ما یتفنو دیکھ ما خبرہ کڑی دا کہ بغیر دا جنازین خخشنو بیا با پی کے سون سو پوری با کہہ رہے دا مبتلا بھی ہی لیتے بار دے او کہ جنازہ پی شوی او تپی پا قبر کہنو دا بیا ندی پا کار دا بیا دا پیغمبر خصوصیت تی چیدہ کم کرا غلی دی لکھ تکلش مولا سیبا سیر شوی دی حدیث آم اسود تو رنگ نرقے نم ندے ہاں او خبر دا سماع الموتا میں دا طویل دا پا بخاری جلد ثانی کے پا کتاب المغازی پا اول کے دا بدر پا واقع کے میں دا قلیب بدر کے ویلے دا یاد دی او امام بخاری مثبوت اثبات طرف تا میلان دے شابا خبرہ میں ویلے دا ہاں کیا حجابون لرکیات دے دے تب سل تیر شوی دے ہاں ادا اور مقام و توق جدے خوشحال جدے نخلاص شما ہاں ندے دا اقل نکارا غشتری ولا تلیتا ندے لستل کری دی یا لا تلیتا دا چھے اتباع دیم ندے کری شاں یسوک دفن خوخ کی پا اردو مقدسہ کے اردو مقدسین شام مرادے او نحوی ہی چی مکہ مدینہ دا دان لدا خوخ کی کتب ہے چی دا خدا اللہ پا خوخ دا تب تمناو کے کنا چی خدا دا بیت المقدس مکہ دا مرد پارا راکے یا دا مکی دا مدینہ راکے دیکھے فیدہ دا کنا ارد مقدسہ ولی آدائی ارد مقدسہ دا شامز مکہ دا
دا بیت المقدس دا ولی ذکر ارض الانبیاء دا دیر انبیاء پا کی دفن دی او یو فی روایت دا محشر زمکا دا دل دا بحشر کیگی او نحوی ها چی مکا و مدینہ دا ولی دا بیت اللہ گوان دی پا کی دینا معلومی کی دا چی دا نیکانو دا قبر سرزان دا دفن کول و وسیعت کولش دا تو ما قصہ کردی وکن او چی تما تا ببوزی وی ازی ببوزی فیدہ نورو تا رسیگی کنی رسیگی قصہ یاد رکن دا خبر خو ما کردی دا دا نیکانو خلق سرا کزان خخ کی دفن کی یا رسول اللہ مبارک سے فرمائی وی چیز پاسما نوی دا مکی خلق با دا مالخ کری دا مدینے نوی چی بید الحرمین او رسیگا ما نو بیا با دا مکی خلق امراشی نو دا دوالا با ما سر یوزے محشر تزی زو سر پسیشا وی قال حدثنا محمود قال حدثنا عبدالرد قال عبدالرد قال عبدالرد قال عبدالرد قال عبدالرد سپیڑے ورکڑا موسیٰ علیہ السلام تر انٹی پینٹے کے اگو غصہ ناک تھی چلا اگو سوکے نئے در کڑے چی کمی اگو بلہ ورکڑے فجسکو ففقع آئینو کتے ہوئے چی دا فرشتی اس طرح سے بلندی گی نو پا شکل دے انسان چی کم شکل اختیار کا اگو وصف اگو ورسر ملحق کی گی فرجعی لربی فقال ارسلتنی لعبد اللہ یرید الموتا فرد الله عليه عينه وقال ارجع فقل له يدع يده على مت ثور فشاد غويه فله بكل ما غطت به يده بكل شارة او قال وي ودينا بسونا جوليجي ذكا دا قوي پشا چه دلاس كي خود بلا ويخت رازي فلكونو نم زياد رازي ها ويخت غلير زيادي او بيا يو قال دا يو پسر قال نو بيا فلك الموت راغي وتوي اي ربي ثم ماذا قال ثم الموت قال فالآن اختاره مکی سوچو نو کڑیوے سوچو کو یو ذا چی مرک للقو اللہ لدی نسوالی وکد اللہ نا ان یودنیہو من الارض المقدس ترمیتا بی حجرین ما خو تاسو تبیلی ورمیتا بی حجرین کنی دا غی مسافتو نو پدیو قال رسول فلو کنتو سمم لأریتکم قبره الى جانب الطریق عند الکسیب الاحمر دا شسرو شکو دا ریری سر اخواکی دا بیت المقدس سر نزدی دا سرور دا لار اخواکی سر شکو ریری سر وی قبر دی ما برا تخولو کالتا وما التا اللہ رسو التا دی سالالا شاہ بسی او دا شپیم دفن قولی شی وی قال حدثنا عثمان رضی اللہ عنہ قال حدثنا علی بن شیبان یعنی شعبی یعنی ابن عباس رضی اللہ عنہ قال رسول النبی صلی اللہ علیہ وسلم على رجل ما دفن في نبی لیلت قام وقوع اصفارو وکان سائر عمد بعد ما دفن بلیلت دی مناسبت دباب او دیو نوی چی دا شپیم ولی خاخ کردی دی شاہ بسی فسولو یو سولو دی اغا امر دی یو سولو دی ماضی سیغا دا او دی که مسئلہ ویلی دا چی بنا اپتا قبر باندی گنا دا شاہ بسی ماریا و تولی وی بعض خلق وی جنیل اما ماریا نم نیک دی وی زکا چی دا دا یو پا حبشک دا یو دا کافر و دا گرجی نم دی وی نا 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 دا خبر درست نا دا اغا ماریا مخفف دا ما رؤیا مثلوهان دی اغا ماریا چانا مخفف دی دا ما رؤیا مثلوهان مخفف دی یو دا معنی ورکی او دا چیتے ایک دی ماریا نو دا بحث کون کی توائی مرا یمری مرا ان نو ماریا تن سمانا دا بحث کون کی نو دا بعض لفظ زو جہتین دو معنی ورکے نو چیتے یو معنی ملحوس کے و اغنم کے دن پروانشتا ماریا قبطیہ پیغمبر مبارک بنمون بدلول کبینا بدلول نو دا دینو بیولین بدلول بلا خلق لنمون بدل کرو دیلے ولین بدلول ناغا جدا مانا ورکی او دا جدا مانا ورکی ہاں او پا قبر جمعات او دا منظر تفصیل ما ترمیدی کے ویلے دے ہاں فقال هل فيكم من اهل لم يقارب في ليله فقال ابوك هتانا قال فهل في قبرها فقال في قبرها قال ابن
بالکل دام ویلو چلم یو قارف یاد دی کنا تاری دی پا عثمان رضی اللہ عنہ کاو ہاں او زنبا او دلتا تی مونگ جماع اخلو ہاں او کداخلی تی گناہ نکلیم سب خبر جوڑا دا ہاں سولات پا شہید باس با دیکی لگ اختلافات تی اگر توسویم دلتا بل اختلاف تی جنازہ پا شہید باندے مشروع دو کنا دو امام شافی احمد و اسحاق وری وقتیم اسحاق و سرمر گرے او جی با اتفاق داری چی دلتا کی مالک امام سے پتی ٹولو کی او خواہ دی احمد و شافی بلترب تری یہ ریگی با دینا امام شافی احمد و اسحاق اگر سوئی وی جنازہ پا شہید مشروع ندا وی شہید خو خدا بخلے دے حدیث کی رازی نو جنازہ خو سپارش تا بخلے دے نو دی خواہ سے خدا بخلے دے او بل اغا دا دلیل نیسی که نبی علیہ السلام دا وحود پا شهدا و جنازه ندا کرده نور دلائل و سرنیشت دقا دو دلیل دی یو عقلی دی یو دا نقلی او دا منگا و دا مالک سیب پنی سپیان سوری وغیرہ اغیوی جنازه پا شهید مشروع دا لکسین چی پا غیر شهید مشروع دا یاد دیشوا نو دلائل در طوی مخو مخ کلال شوا ہاں اگر اخپل جامعی بے ویگواری دا بنوے جی دو پا یو صوبہ کی ہوندہ بربنی او بل سر پری وطل سا ننا اگر اخپل صوبی خوشتا گئی کہ خوبے دفن کے اس پا اخپل براشی پوئی گئے پی ورپسی شاہ دا دا قرآن فضیلت تی معلوم چو چچا تا با قرآن زیادتیا تو لحد کے مخ کے کڑے دے ہاں لم یسولا دے مناسبت دباب شو وہ حدیث نڑیری مسئلی معلومی شوی یو دا چھ پیو قبر کی گن کسان دفن کولش مسائل تیو بس یجمعو درم دیسم دویم دیسم معلوم شوا چھ کفنون نی نو یو صوبہ پا دو ما چولشی دا تی دویم معلوم شوا درم دیسم معلوم شوا دا قرآن فضیلت چھ چا تا قرآن زیاد تو اغیر مخ کے کردے سلورم لحد کنستل دیکھ تفصیل برا شی چھ لحد غورا دے کشاق خمونگ تا لحد چھ کم دے لحد جوڑی گی بے لحد غورا دے پینزم دا چادنیک و عمال و شہادت ورکولش یو سلی دی پنیک عمل لی دلی تدوی چی دلی بزر گوی کوما دا ویلش شپگم امارا بی دفلیم فی دیمائیم شہید غسل نشتا اتفاق دی اقبلو بینو کی خاکتا چی دا قیامت پا دیکی پاسی غسل نشتا او اوم تیغوی لم یسول علیہم دا معلومی جنازہ پی نرشوی دقا یو دلیل دی دا اگر عقلی بے جواب ہو کم چیتے بے دا گناہ نا پاک تے نو دکھو خلا بیام کو چیتے حقوق العباد وی بیا خونو بخلی کی گی حدیثو کے رازی نو معشوم خو مکمل دا گناہ نا پاک دے پاگا بیا ولے کے او پیغمبر خو معصوم دے پاگا بیا ولے کے فنا بالغا پا پیغمبر پا مجنون معتوہ یا ولے کے خواہ او زمان دلائل وورا زما یو دلیل خدای اگر دی حاشیه که لیکلی دی خواه اگر سدی اگر دادی چه سولا علا قتلا احودین شتا که نیشتا او پا مراسیلو که دا عطا ابن ابی رباح دی او کتب ایداخو مرسل دی کاکاجی دا عطا مراسیل حجت دی دا سعید ابن مسیب پشان دا عطا مراسیل سدی حجت دی خدا پریده ودا کدا دیلتا نپریوزی نو پا بخاری که تیر شویم دی اس پراشی در تا چه سولا علا قتلا احودین دا وفات نمخ که پیغمبر مبارک پا مقتولین دا احود و جنازه کرده او سولاته علا المیت رازی دعا منش مراد کوله سولا علا قتلا احودین سولاته علا المیت را روان ده صلى على قتلى احد صلاته على الميت فدعيسك محمول نكي نكي دا وفاتنا مخ كي پدوي وكا لپس جنازة كي پا قبر نو پا مرگ وخ كي ولي نكولا عبارت النس نا خدا معلومي كي دا حضور پاك دا وفاتنا مخ كي پا قبر جنازة كده دي
دلالت النص سره معلومیږي چې په قبر جنازه کې نو چې کوم وخت کې جنازه ضرورت ته ناغه وقفه نه کوي هغه په طریقه ولا کړی وي جنازه خو شفاعت ته نو چې رستو یې کوي ورلا نو مخکې ولې نه کوي چې کوم وخت کې ضرورت ته ولا نو زما دوه دلیل شو او زما دریم دلیل ورخه ثم جيء بحمزة فصلى عليه ثم جيء بحمزة تدريم دليل ثم جيء بحمزة فصلى دام طويل ما ديك كلام رسول روان دي ثم جيء بحمزة فصلى عليه كم دي دي حاكم پا مستدرك كده دا حاكم پا مستدرك كده او بل د جابر د بل مورا ولم يصلي على احد من الشهداء غيره او دام په مسرد در حاکم کړي جابر وای ولم يصلي على احد من الشهداء غيره سو د دپشان امسته په نور شهدا او یو دل جنازه شویل په د باندې ډیری شویل کته وی چې دینه هو معلومی چې په نورو نه ده شوی نه او په نورو د پښان نه شوی ولم یصلی علی احد من الشهداء غیره وزن سره اولی کې پېښه په ابو داوود کې شتا د حضرت انس نه دام دی یره کې پېګې په خبر ها اصول کې ځان سره بل چې پېښه په اوتیا بهم رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم أوتي بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد فجعل يصلي على عشرة عشرة فجعل يصلي على عشرة عشرة فلسوا لسوا قصانوا بجنازة كولا وحمدة كما هو وحمدة كما هو يرفعون وهو كما هو موضوع نور بيت نهل ركول وديب بدي بروتو يرفعون وهو كما هو موضوع ابن ماجه كده وليكا دا سنن كبرى ده بحقيقه دا حاکم پر مستدرک کے دے ابن ماجہ کے سنن کبری دے بیہقی کے حاکم پر مستدرک کے دے ابن عباس تے اس پہ پیش پہ خبر ہے اس دین اس جواب کم چلیم یسول دے آلے ہیں دا نافی دے اگا مثبت تی دا نافی و دا مثبت تعارو چاہ رہے متعلیہ برکو دا د په علم د په وخت کې به نه کړی کوم چې صحابه زخمیانو ګڼه مړیم ډېرو مقام سخته وه نو په ړومبېرو جنازه نه شوې او جنازه چې وشوه په هغه ورځ خو دفر هم نه دی شوې نو د دې بله جنازې وخت کې نه و که نه خیر و خلاص یا لکه پوه شوې پې زه اوس ورپسې شه دا قبل روایت تو چمہ دتا بخاری کی بھی ہاں دا وفات نمک کی ہاں کل سوالاتی منصوب پر نزعید خافز دے دینا پتہ ہو لگی جسو دا سواللہ نمورد دعا وانے لی یہ جنازے کر نو دی وقت کی کئی نو چی کم وقت کی ضرورت آگا وقت ولی نکئی ہاں مخ تلون کیم دا خیر ها سیادی باوکے حدیث نریر خبری معلوم شوئے تا دی پا حد پا شہداء و جنازہ شوا کہ پا قبر کئینو پتاو لگی دا چی او بل دیسا معلوم شوا فرطن لکم پیغمبر دا امت تا پارا فرط تی او دا شهید المانا میں رک لگا نا کہ دا انسان دا نیک عمل مطالب شہادت ورکولی شے او وجود دا حوض کوثر ہم تے معلوم جو حوض کوثر موجود دے او مقاشفہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے معلوم اشوا او دا نوری خبری دا دنیا مطالب پیشنگوئی دا چی خلق بس سیاری با پکیو کشابا باب دفن رجوین ایلی سلاسل فی قبر
ده مثلا متمخ نوي قال حدثنا بس دام يا طويل ها لحتى لحد ولي وي ذكا دا بنا حيا كده ملتحدا معنا معدلا يوخواك عدولي شوي دام يو قرطة شوي دي او كمستقيمة نيغي دا قبل دا دوري پا دي منسكي اغيطة زريح وي شاق موتوي و زريح موتوي شابا ها وابني قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرني ليس بن مسعود قال حدثني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك بن ابي بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من خلق رجل في صدر واحد ثم يقول لكم اكثر احسن القران فانا اشير له الى احدهم قدموا في النحل وقال انا شهيد على هؤلاء وما بنفسي لا مساله ما بيستراها قبل لاند خطا یو بر او خیجی نو گیا چولے شی بور پسے شاہ وابن قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن عبد الله عن جابر بن عبد الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حرم الله ما كتب ولا تحل لاحد قبلي ولا تحل لاحد بعدي يحل في ساعه من ساعات تجب ذي حديث ولا يعضد شجرها ولا ينفر فعلها ولا تلتقط لقطتها الى المعرف فقال المعتز رضي الله تعالى عنه الا الاسفرا لساعتنا وقبولنا دق مناسبه دباب شو ها الله اكبرنا كم خلقت ايها عن الحسن بن مسلم عن سفيه بنت شيبه بنت شيبه رضي الله تعالى عنها قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يسده وقال مجاهد ان تعوذنا من عباس رضي الله تعالى عنهما لقينهم وبيوتهم قين ان جيران الواران ها باب هل يخرج الميت من القبر واللحد الى اليتيم وهل ولي رولي ظاهر كي هو كتاب نرو باسي نو حديث تبوس معلومه كي جرى في كل شيء علت سر علت داده که مثلا با سیراب راغی سین راغی ستا پا دی مقبرا نمالی دیو باسا یا بل صدا سی مصیبت نازل شو لکه دی زمانه که روٹ پی دا پاس راجی حکومت وی لری که مڑی تاسو پوی که پا خبرا زمخ کلار شو وحا وابی قال حدثنا علی بن عبد الله قال حدثنا سفیان قال عن سمع جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ قال اتى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم عبد الله بن ابی بعدما ادخل حفرته حفره وکندتا شابه ها دا قد دې د پاره راوي چې هغه وصیت کړو نو حضور پاک داسې وخت راغی چې هغه قبر ته کته کړو راوي وستا ها وانا تسفيه الله ته پته دا خو دې ما له دا وي دا عباس مو په باندې لري په کور ها دینا معلومی گی کہ اگر زمانہ کی پا منافق جائید و سجد دا قبر نے لعلت توجر استیش تالیف دا قلب دامت معلوم شوا مبادلہ دا عباس دا کمیس ام پی اکلا او معلومی گی دا چی دا پیغمبر مبارک دو کمیس دی دو بے غستل یو بے لان دے چاو یخنے کی یو دا پاسا وزن باز خلق دعا چی کنا دکا دغی نا معلومی گی چی اگر کمیس را کچی سرمن تری نیز دے دی معلومی گی دا چی دو ام کمیس ام ہو اب ام وسرا چاو ورپسی شاہ قميصه مكافأة لما سنع وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا حسين بن المعلم وعن عطاء جابر رضي الله تعالى عنه قال لما حضر احد دعاني ابي من ما شاء الله شي حاضر شو احد ويبلار دش بين روبه لجابر وعبد الله نمو وما اراني ذنبي نمزان لرا مگر مقتول بهم في اول من يقتل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مكاشفه وتوش كشف لومبي بو يزمرا او زنه پریدم پس زمانه اعز پما پستانا سوا ده نفت نبی رسا پارا نستانا خورا دی او پما دین دی فقد دی غور کا وستو سی بی اخواتی که خیر دکا خده ملاو خوین دو تاری خیر رسوا فاس بحنا فکانا اول قتیلین و دو فینات و دو پیگه پی و دفنتو معاهو آخر فی قاره دکا دو دو دری دری بی خخول ثم لم تتویبو ان اترکهو معا آخرا بیا می روستوی که دا خو ما بل سر دفن کردی و باسمه دی
زال لي خفهم فاستخرجه بعد ستة أشهر شبك ما اشتبس مروسته فإذا هو كيوم وزعته هنية غير أذنه ديك قلبك غير أذنه هنية سوى دغ وق دغنا لغون دي لغون دي غوغي وبوتي خراب دغ شبيو أغا لغي دليو لغي دليو سرق وق بيا خرابي غي لكنا أغيك لك تغيير راغ لي زو سور بسي شاء وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا مولانا سيب دا سكي دا سوي دا حضرت عمر پا زمانه كي پدي كاريد راتا وبو تسخ ضرورتو حضرت عمر اعلانو کو وي ورشا دا كاريد راضي كدا چاملي پا كرادي وباسه ودا حضرت عمر زمانه سو نرستو دا وچي پا کم زي كاريد راتا پا وحود پا دي شهداو نخلق وخبل شهدا چي پا كاريد راتا الغنده ويس المدينة قبرستان کے دفن کر روخ پراتو نو چې د پیغمبر سره مبارک سره په جهاد کې شهیدان شه او دا روغ نه نو څوک برو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون الله صبر التاكيد كيد شهداء احياء ام عند ربهم يرزقون من خلق بیا پکې شکونه کو پیغمبر کې شک کو نو بیا پاتې لا شهید خو رستو خبره مخکې دا عالم يا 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 عالم ي